د جمعیت طلبه اسلام تحصیل بابوزی له طرفه په ضلعي دفتر امانکوټ کې د نظریه شیخ الهند په نوم یو سمینار وشو، کوم کې چې د جمعیت طلبه اسلام د مختلف علاقو نه راغلي کارکنانو او عامو غړو شرکت وکړو. غونډې ته د جمعیت علما اسلام سوات امیر قاری فتح الله او د مشر میلمه په هیڅ سابق ایم پی ای بونیر مفتی فضل غفور راغلی و. سمینار ته راغلي مختلف میلمنو د حضرت شیخ الهند رحمت الله علیه په نظریه رڼا واچوله. او هغه مذهب ارسری دین اسلام دی چې دا د پورا عالمي انسانیت خیر خواهي غواړي. زندګۍ کې ټول نه اول انسان چې کومه زندګۍ تیروي هغې لپاره درې اصول چې دی هغه شاه صاحب وضع کړي دي. هغې کې یو انیق اصول چې کوم دی هغه د خدا پرستی ده، دویم اصول چې کوم دی هغه انسان دوستي ده، او درېیم اصول چې دی هغه معاشي مساوات دی. شاه صاحب وایي که دغه درې اصول چې هغه معاشره کې رایج شو نو انشاءالله دغه معاشره چې دغه صالح معاشره جوړه شي او دا به انقلاب دپاره چې دی یو بنیادی پوڑا چې دا به کې هو دشي. بیا خبره مونږ ته خدا پرستی کې چې خدا پرستی څه ده؟ خدا پرستی هر انسان هغه خپل الله تعالی په عزت هغه تابع دار بنده جوړول، ځکه الله رب العزت قران فرمایي یا کنا عبد ویا کنا استعین بنده ګل. الله فرمایي ما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، چې مونږ الله تعالی عبادت گزار بندگان چې هغه جوړ شو نبی اسلام په طریقو باندې چې هغه مکمل لوان شو. دا غننګي د جمعیت طلبه اسلام په هر کارتون باندې لازمي ده چې د ټولو نه اول به خپل اصلاح او خپل تربیت کوي، د هغې نه وروسته به د خپل تخو ده د خپل ملګري د خپلې معاشرې د خپل چم ګاونډ به رهنمایي د هغې تربیت به کوي، او بیا به د جمعیت علما اسلام صفونو ته ور داخلېږي. د جمعیت علما اسلام دغه صفونه به مضبوطوي، او هلته به په کونه ملک کې د جمعیت علما اسلام د استحکام لپاره په دغه ملک کې د شرعي نظام لپاره د یو عادلانه نظام لپاره د یو صالحانه نظام لپاره به خپل جدوجهد هغه جاري ساتي. د غونډې مشر میلما مفتی فضل غفور د حضرت شیخ الهند رحمت الله علیه په نظریه او جدوجهد باندې مفصل خطاب وکړو. امام انقلاب حضرت مولانا عبد الله سیندی رحمت الله علیه چې د قافلې شیخ الهند د ځوانانو لپاره د درې ضروري اصول مقرر کول، نو صرف دا د بینر یا د فلیکس یا دیوال د ورچا کې د بارنو د دې لپاره چې زموږ انقلابي جماعت با پدغه اصول پر باندې کار کوي. دوی به په دې اصول باندې نوې نسل تیاروي، دوی به په دې اصول باندې دنیا انسانیت ته د امن او د محبت یو ښایسته پیغام ورکوي. د ټولو نه وړاندې د انسانیت اجتماع، د انسانیت ترمنځ قدر مشترک، د انسانیت په منځ کې د اشتراک یو ماده هغه صرف او صرف دا پرته ده چې انسانیت ټول د الله مخلوق دی، خدا تور دی، خدا سپین دی، خدا عرب دی، خدا عجم دی، خدا پنجاب دی، خدا پختون دی، خدا سرایکی دی، خدا خان دی، خدا ملک دی، خدا قصبگر دی، خدا میاں دی، خدا غریب دے، خدا مالدار دے، نظر ټول نوڑان دے. زمون او استاد اصول داغی آغاز بدکم زین کیگی، هغه بد خدا پرستی نکیگی،